بسم الله الرحمن الرحیم په دې هله چې روغ او جوړ به وي ځینې وخت تاسو سره په اکسل ورکشیټ کې مختلف ټیبل وي غواړه چې په هغې کې د هر ټیبل ډیټا جلا جلا جمع کړي نو دا که چېرته دا عملیه تاسو د سم او فنکشن له لارې اجرا کوي نو دا به وخت هم زیات ونیسي او یو څه به مشکل هم واوسي مثال تاسو غواړئ دغه یو ټیبل ده که چېرته غواړم دا هم په کالم شکل سره په دې شکل سره دا ډیټا جمع کړم او هم په رو شکل سره دا ډیټا جمع کړم نو زه به راسم د سم فنکشن څخه استفاده کوم سم او دا کالم ورته سلیکټ کوم انټر نو دا راسم کته ډرا کوم تر څو نورو روګانو باندې هم دا عملیه اجرا شي نو بل چې راسم غواړم چې د هر لپاره جلا جلا حساب راوباسم نو زه بیا د سم فنکشن څخه استفاده کوم او دا ورته سلیکټ کوم انټر وهم نو دا هم کالم شکل سره ډرا کوم تر څو ټوله نتیجه موږ ته په لاس راسي نو دا هم موږ په کالم شکل او هم په رو شکل سره موږ دا جمع کړو نو که چېرته تاسو غواړئ دا په جلا جلا ټیبل کې په دې طریقې سره مخ ته لاړ شي نو دا مشکل به هم وي او وخت به مو هم زیات ونیسي د دې لپاره چې موږ یو ټریک څخه استفاده کوو چې په اسانۍ سره کولی شي دغه عملیه یا دا کار اجرا کړي نو دې لپاره تاسو راسئ لومړی دا ورته سلیکټ کړئ په دې قسم سره به دا سلیکټ کړئ وبخئ کلم چې دا سلیکټ کړئ بیا به راسئ کالمونه به ورته سلیکټ کړئ دا ټیبل به هم ورته سلیکټ کړئ په همدې قسم نور ټیبلونه هم اوس تاسې خاص له کیبورډ څخه آلټ مساوي بټن پریس کړئ یا ووهئ کله چې مو دا ووهو نو تاسو سره به څلور واړه ټیبلونو کې دغه د سم عملیه هم په رو شکل او هم کالم شکل سره په اتومات ډول اجرا شي په دې هیله چې یو څه به مو زده کړي تر بیا ښه وخت ولرئ